اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ظهور اقبال استاد بدرانه خدمت کې د الډن ډېرې ډیسټریکټ مالکند نتاست ته حاضر یم. زما سره موجود دی د سوات یو جانا پہچانه پلیر سور خورشید، چې د ستاروف محتاج نه دی. سور خورشید چې د الډن ګراوند ته ډېر زیات میچونه هم لوبولې دي، د دې ټورنمنټ کوریج لوم راغلی دی. نو ولنه پښتنه به دې د ټورنمنټ په حوالې سره وکړم چې څومره بهترین ټورنمنټ اتحاد فوټبال کلب الډن چې هغه ارګنایز کړی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ماشاءالله ټورنمنټ خو دوه ډېر ښه ټورنمنټ دي. دوی د دې نه مخکې شپږ ټورنمنټونه کړي دي او دا اووم ایډیشن دی. نو او دې ته هر سړی کوشش دا کوي چې یار د سوات څومره ښه ټیم جوړ کړي او دې ته راشي. دې کې انعامات هم ښه، ټورنمنټ هم ښه، ګراوند هم ټیک دی، کراوډ هم ښه دی. د دې نه علاوه زمونږ د سوات ټیمان چې دي هغه دلته کوالیفای کړي ده زیاتره. د ډیسټریکټ ملکن ټیمان چې دي ماسوای دي تیا د الډن 11 چې نن لوبیږي چې دې ټورنمنټ نه اوټ شي دي وجه څه کېدای شي. دې نه مخکې مونږ بټخیل ګراوند ته لاړو، هلته ځانه د سوات ټیمانو دغه شانتي د تاڼې په ګراوند کې هم. ستاسو په خیال د سوات او ضلع ملکن په فوټبال کې څومره ډیفرنس دی؟ نو فرق پکې دومره نشتی. دلته چې کوم خپل کلبونه دي دا خپل لوکل کلبونه دي، او په دوی پچی دا غزینه ټیمان راځي نو هغه الریډي د هر سړي سره سلور او درې او دوا دا پلیران ځان سره راولي. ټیک ته زمونږ سوات فوټبال ښه دی، خو دلته که مونږ د وګورو نو چې دوی خپل پلیراني او د هغو خپل پلیران دوی به سره کم از کم مقابله وکړي. اصل فرق دا دی چې دا غزینه ټیم راځي کمباین راځي او دلته ټیمان خپل وي. څه ګورئ سیمی فاینل ته چې د چکدر 11 پرنس فوټبال کلب منګلور چې د کوالیفای کړي د نننۍ مقابلې اقبال ډاګیا لډن 11 سبا شاباز ډېری لک سټار کم دوه ټیمانو ته په دې کې ګورئ چې هغه فیورټ فاینل ته به کوالیفای وکړي. نو خبره دا ده ظهور اقبال چې کم ټیمان سیمی فاینل ته وتی دي نو هغه ټول ډېر ښه ټیمان دي. که مونږ وګورو پرنس منګلور چې د سوات یو بهترین ټیم دی، که بل طرف ته مونږ وګورو په دیر په سایډ ملاکن ډیویژن کې چکدره 11 یو بهترین ټیم دی، هغو سیم پینل ته کوالیفای کړي ده. دریم ټیم چې کم دی نو یو بندنو زیا لډن 11 او په ډاګي کې سبا خري کوارټر فاینل لکی سټار تاڼه او شاباز ډېری. نو که مونږ وګورو لکی سټار په دې ټورنمنټ کې ښه ټیمان والي منګلور 11 چې یو بهترین سایډ او هغو نه میچ ګټلی او سبا شاباش ډېر دغه میچ تر سبا هم ښه میچ او نن هم میچ په سیپر سیپر ګول روان دی، ښه میچ روان دی. د ګراوند په حوالے سره بس ویل غواړي په خبره به کې لوبېدلی، د کراوډ په حوالے سره، د الډن د خلکو په حوالے سره بس ویل میسج ورکول غواړي؟ نو د ګراوند په باره کې خو به دا ووایم چې دا خو اووم ایډیشن دی او دې درې ایډیشن چې کوم دی هغه احتیاط به ریکارډ ګټلی دي او د هغې نه پس چې کوم دی دا نورو ګټلی دي. اورې نو دې ټورنمنټ خو دنګه ټیم مونږ وایي چې په هر ټورنمنټ کې لاړو، بدقسمتۍ سره مونږ په احتیاط بردر منډې باندې میچ وبایلو او هغو پرون د پرنس نه وبایلو. او زموږ سره سور خورشید چې د څه تعارف محتاج نه دی، یو بهترین پلیئر. انشاءالله د یو نوي ویډیو سره به ستاسو بدرانه خدمت کې حاضر یو. فی الحال غواړو اجازت، د الله په امان.